من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. سورة البقرة درېمه حصہ په بیان د جهاد فی سبیل الله تعالی کې پای کې د مجاهد او د سپاهی د تربیت لپاره لس اصولو پنځه متعلق د عقیده او پنځه متعلق د عمل یا د ملک اصلاح لپاره څلور قوانینو یو قصاص من الظالم، دویم تقسیم الاموال بالقانون شرعی او دریم مسئلہ صوم لارتباط النفس، روجه مسئلہ د نفس تکلکی دو دپارا اس دیخانا سلورم قانون بیانی سلورم قانون نهی عن الارتشاء چه رشوت دے پا ملک نشی اغسطے رشوت دے نشی ورکولے ذکر کلا چه او ملک رشوت اغسطے شی نبیاغی کے حقدار لحق نور کی گی مظلوم دادرسی نکی گی نبیا فسادات زیاد شی چه ملک رشوت علی رشوت شروعی نبیا پاگئی که دا حقدار لحق نور کی گی او چه حق نہیں نو اغلا حق ور کی گی نبیا گوئی چه مال زمان حق نشی را کولے نو زباون بیا غلط کارونا کوما نو اغام بیا غلط کارونا شروع کی نو نهی عن الارتشاء ولا تاكلوا اموالكم بينكم بالباطل مخرج مالنا ساسو خپل مینس کې په باطلو طریقو باطلی طریقې دا رشوت غلط کارونه وتدلوا بها الى الحكام چې ځوړند وای تاسو دلرا خېټو د حاکمانو ته ادلا دلوا ځوړند کړه بوکا نو تدلوی زگاوی لگا سنجا غبرنگار کوئی یو اغیتا بوکا زلندیگی دازنگی دا گیڑی دا رشوتی کوئی ڈکی گی نا دارنگی دا گیڑا اگا ڈکی گی نا پا حرام مال باندے وَتُدْلُو بِآئِلَ الْحُکَّامِ چه زلند وی تاسو دیل را خیٹو دا حاکمانو تالی تاکلو فریقا من اموال الناس دیل پارا چوخ رئیس عیسیٰ دا مالونو دا خلقنا بیل اسمے پکولو دا گناہ وانتم تعلمون او تاسو خبوئے گئی چی دا گناہ دے خدر تا پتا دا بیان کے یسالونک عن الہ اللہ تب اس کا استانا برد میاشتو کے قل یا مواقیت للناس والحج چونکہ دویم قانونو تقسیم الاموال بالقانون شرعی نمالی لین دین آغا پا ٹیمونو باندی پدی ٹیم پیسے در کم پدی ٹیم باندی اخلم نو ٹیمونا مقرر کل پکارو نو ٹیمونو پارا اللہ میاشت مقرر کری دی پدی میاشت کے او پدی تاریخ باندی بدر کو دیو اجا مسئلہ دا میاشتو ارالا یسالونک عن الہ اللہ تب اس کے استانا پا بارد میاشتو کے قل ہیا مواقیت للناس ویا دا وقتنا دی دا پارا دا خلقو والحج
او د پاره د حج وليس البر بأن تعدوا البيوت من ظهورها اوس تاسو د میاشتو کړه ليس البر ان تعدوا البيوت یعنی څه مطلب دا کارونه مناسب ندي کارونه دا چې دای په کله د حج نه واپس راتلل نو په دروازه باندې راتلل چنې د طرفه براتل په دې وی پاک تلی او پلیت تلیو پاک په دې باندې ناراضو سو نو تعذيب ورګي فی الافعال مخکې تعذيب فی الاقوال ورګ بے ځای تاسو مو کوئی استادی فی الافعال چې غلط کارونه مګوي وليس البر بأن تعدوا البيوت من ظهورها ندانی کی چرا دی تاسو کورونو ته شاګانو ولكن البر من اتقى لیکن نیکی دا چالا چې ځان بچ کړي ګناه نه ځان د جرم نه بچ کا وادل البيوت من ابوابها راځي کورونو ته دروازونه واتقوا الله لعلكم تفلحون وياريگي جا اللہ نا خام خاشي وكامياب وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم اس دعوت مضمون ثالث القتال في سبيل الله تعالى چه جنگ اللہ پا دین کے ہو گئی وہ جنگ آمد چاہ سر ہو گئی چه تاسو سر جنگ گئی تا سر جنگ نگئی مکاور سر کافر دے مکاور سر جنگ وقاتلوا في سبيل الله الذين جنگ وی بلارد اللہ کی دعا کسانو سرا یقاتلونکم چه جنگ ایتاسو سرا ولا تعددو او زیادے مکوئی ان اللہ لا يحب المعتدین یقینا اللہ مینانکن زیادی کرنگو سرا اسلام سورد انصاف دین دے کافر دے خطا سر جنگ نکئی جنگ ور سر مکوا او چې جنگ کئی نو بیاو کا بیا داسی ہوگا چی چل ورطا ہو خایا وقتلو میں سو ساقف دموهم وجنی دی لرا کمدائی چی بیا مندل تاسو دی لرا واخرجو من حیث واخرجوکم وباسی دی لرا دا غزائنونا چی اخلیئی تاسو والفتنة أشد من القتل وشوی جنگ ور سراو کئی وی باسی دی کورنونا کمدائنونا چی تاسو استیئی نو خلق وی یرا چی زان دی او داولی داسی کوئی داولی اگئی تا بنوئی چی تاسو لومو کو او تا تا بوئی یرا تا دہشت گردی او تا دہشت گردی کے او تا دا کے او تا دا کے نو آیتا چی شرک کے داد قتل نلوی جرم دے والفتنة أشد من القتل شرک دلوی گناہ دے قتلنا ولا تقاتلوا من المسجد الحرام جنگ مکوئی دی سرا پا مسجد حرام کی حتی یقاتلوکم فیہ تراغی پوری چی جنگ گئی تا سرا پا دی کی تا سرا پا مسجد حرام کی جنگ گئی نبیا پی الاؤنا کی فَإِن قَاتَلُوكُمْ فَاقْتُلُوهُمْ نُکَ جنگ گئی تاثران وجن گئی كَذَلِكَ جَزَاءُ الْكَافِرِينَ دارنگن سزاد کافرانو فَإِنِ انتهوا نُکَ دَيْمَنِشُو فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ یقیننا اللہ دے بخون کے مہربانا بیا دعوت مضمون ثالث القتال فی سبیل اللہ وقاتلوا حتى لا تكون فتنة او مقصد د قتال مسئلہ توحید جنگ وی سرا حتى لا تكون فتنة تردے پورے چھپات نشی شرک ويكون الدين لله پات نشی شرک فتنہ پا مانا دا شرک یا حتی لا یفتن مؤمن لا تكون فتنة لا يفتن مؤمن چه مسلمان پا تکلیف کی نشی او چولے مکاو جنگ ویکون الدین للہ
او شیغاڑا کی خودل اللہ تا دین اللہ دپارا فین انتہانو کدائی منشو فلا عدوانا الا علی الظالمین نشت دے سزا زیادی مگر ظالمانو باندے جسو ظلم کئی اگر جب سزا ورکولے شی اشعار الحرام بشعر الحرام میاشت دے عزت پا مقابلہ دے میاشت دے عزت کی دی گورا اسلام اقتصادی لارے برابر ہے دشمنی قرآن دے اسلام او دے کفر لارے بند شوئے نو چه لارے بند شوئے تجارتونو بند شو نو تجارت بند شو نو دوارو طرفو تا نقصان شو کافر تا نقصان مسلمان تا نقصان نو دا غید پارا اللہ دا مہربانیو کے سلور میاشتے دی عزت کرے دا سلور میاشتے دی عزت دی پدی کے بجانگ نکو یو بلدہ بسنو آئے دا دیر پارا چگہ اقتصادی لارے کولاوی نو کٹول کال کی پیو بل نشی تیرے دے نو بدی سلور میاشتے کے خبدا امن و امانی نو بدی کے پیو بل تیری گی را تیری گی دنیا کا سسٹم بروانی و بندی کی نا ہاں کہ دای دې لحاظ نه کوي او جنگ در سره کوي نو بیا وکړو سره اشعار الحرام بشعر الحرام میاشت د عزت په مقابله د میاشت د عزت کی دي سمندر دای احترام کوي تاسو یې کوي والحرمات قصاص عزتونه د بدلی دي چونکہ دا اشور حرم عزت اگئی مخی دا اسلام نام کو نو اسلام اگا پرے خود ذکر پائی کی اقتصادی فائدہ وا فمن اعتدى علیکم چاچ زیادے ہوگا بتاسو فاتدو علیہ نو سزاد زیادی ورگئی دلا بمثل ما اعتدى علیکم بشانداری چھ زیادے کردے بتاسو واتقوا اللہ ویرگئی دا اللہ نا وَعَلَمُوا أَنَّ اللَّهَ مَعَ الْمُتَّقِينَ اور پوشی یقیناً اللہ دے سرد متقیانو یعنی متقیانو سرد نصرت کئی اللہ چونکہ دے جہاد دے پارا دے مال ضرورتو نو ارسر مسئلہ دے انفاق راڑا انفاق فی سبیل اللہ تعالی دے ترغیب وَانْفِقُوا فی سبیل اللہ اور مالو لگے ہوئی پلاردا اللہ کی وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ او مغردوئی زاننا دخبل لاسنا حلاکتا دخبل اللہ سے زان حلاکتا مغردو سمطلب شمس الائمہ سر کبیر کے معنی کئی بجامع الاموال چه مالونا جمع کے او صرف مال تا دکار ویلے دخوائی دین دی شاعتا غرزو لے من جہاد کے دخوائی دین دی پاراکار کے وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ مغردوئی زاننا دخبل لاسنا حلاکتا وَآسِنُوا او خکوئی ان اللہ يحب المحسنین یقیناً اللہ مینا کئی دنے کانو سرا گوئنن انشاءاللہ دما خام دمزن بعد ماہانا درس قرآن بھئی نور کلقو پا یکم باندی چونکہ دا دو یکم اگر قضا شویو دا سفر دا وجنا او دا مرگرو اجتماعیت نجوڑے دا دی وجنا منگا لسم تاریخ کی خود دا درس قرآن دا پارا ماہانا درس لا نو نن سباق نن لسم تاریخ دے او انشاءاللہ دا ماخام مصبصیبہ ماہانا درس قرآن